الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده تفسير وده ترجمه بدرسكي من بسورة يوسف كليو دول سم سيباركي سورة يوسف. فسورة يوسف كي منغا بينزا ديرشم نمبر آيات رسيدريو دا خبر بان شيوا چه بس طریقه بانده زلیخه دا عزیز مصر خزی یوسف علیه السلام تا دا بدی دعوت ورکو او داغنه داغه دا نفس مطالبه وکړه. پس طریقه باندې بیا فیصله وشوا کله چې داغه کمی سیری کړی شو او بیا په ښار کې زنانو هم دا خبره شروع کړه چې د عزیز مصر ښځه په یو مری باندې مینه شوې ده. هغې زنانه ټولې راجمع کړې او بیا هغوی هغه ګوتې پرې کړې کله چې یوسف علیه السلام ولیدو. تیر شوي درس کې دغه ایتونو وضاحت شوی. نو بیا هغوی په دویم پر بیا دعوت ورکو د بدکارۍ زلیخې دعوت ورکو د نورو زنانه ورته هم ووي. نو یوسف علیه السلام جیل غوره کړو چې د دې فتنې او امتحان نه بچ شم. عزیز مصر هم مشوره وکړه د کشرانو سره درباریانو سره او د خپلې ښځې سره او مصلحت یې په دې کې ولیدو چې لیسجننه حتی حین یوسف علیه السلام به جیل ته واچوو سی وخت پورې. نو په دې کې به دی چې د خلکو نه به دا خبره څه شي یېره شي. بل دوی دلته یوسف علیه السلام ګوره ملامته کوي چې زه خلک به دا وایي چې یوسف علیه السلام چې جیل ته اچولی خو هسې یې جیل ته نه دی اچولی ولعیاذ بالله. نو ده به څه کړي. نو د ځان د څه پاکولو لپاره هغوی ته دا خبره ښه ښکاره شو. نو یوسف علیه السلام یې جیل ته واچو. په دې ځای باندې موږ خبره ختمه کړې وه. د هغې نه بعد الله سبحانه وتعالی وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ودخل معه السجن فتيان. او ننوتل د یوسف علیه السلام سره جیل ته دوه ځوانان. یوسف علیه السلام چې کله جیل ته ورننه ویستو نو په دغه وخت کې یو دوه ځوانان هم جیل ته راوستی شو. نو دلته دا فایده چې نیکانو خلکو باندې څومره مصیبتونه راځي. یوسف علیه السلام په شان انسان په جیل کې وخت تیر کړی او د یونس علیه السلام په شان انسان د مئی په خېټه کې وخت تیر کړی. ایوب علیه السلام په شان انسان اتلس کاله بیماری تیره کړې ده. یحیی زکریا علیهم السلام قتل کړی شوي دي د الله په لار کې. زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپلې علاقې نه شړلی شوی دی. دیرش کاله قسمه قسم تکلیفونه په هغه باندې راغلي دي. نوح علیه السلام په دې لاره کې نه نیم سوه کاله محنت کړی. نه نیم سوه کاله هغه سختي او قسمه قسم تکلیفونه برداشت کړي دي. نو کله چې یو انسان د الله سبحانه وتعالی په دین کې یو مقام غواړي او دا غواړي چې الله دی په دین کې مخکې کړي نو په ده باندې به امتحانونه راځي. ابراهيم عليه السلام تقول وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. الله يبقى إبراهيم عليه السلام بني قسم قسم امتحانون مرا وست وابقى باشيو
قال اني جاعلك للناس اماما کله چې دې سختو کې هغه کامیاب شو نو الله ورته وي زه تا د خلکو مشر کومه امام او پیشوا د نه جوړو ګوره په دین کې مشرتیا اله ملاویږي چې کله انسان سختي تیریږي امتحانات پرې راشي په دین کې تاته یو مقام غټ نه ملاویږي چې ته به د دین دپاره قرباني نه ورکوم او تکلیف نه تیروم او مصیبت ته نه یم تیار او امتحان ته نه یم تیار او یا الله یو غټ مقام راکړي په دین کې دیسو نشي کېږي یوسف علیہ السلام پیغمبر د الله اوچت پیغمبر او د پیغمبر زوی او د پیغمبر نوسی هغه په جیل کې پروت دی په دغه ټیم کې یو دوه ځوانان نورم جیل ته راوستې شو وی دا یو د بچه ساقی و او د دویم نمبایی و مفسرینو دا خبره لیکلی ده چې دې دوانو د بچه ته په خوراک کې زهر اچولی بچای وخت دوی په خوراک کې څه ورچولو زهر یې ورته ورچولو د هغې د لاسه دوی باندې سزا وخت او دوی جیل ته راوستی شو یوسف علیه السلام یو ورځ دا دواړه ډېر غمجن ولیدل دواړه ډېر په سوچ کې ناست وو نو تپوس یې ترې وکړو هغوی ورته یو هر یو ورته خپل خوب بیان کړو چې موږ دې خوب په سوچ کې اچولی وو خسر خوبونه تاسو لیدلی قال احدهما اني اراني اعصر خمرا او یو تن د دوینا یقینا زینم ځان په خوب کې چې نه جوړو ما انګور لره او شراب تی جوړو ما خوبین منی ارانی اعصر خمرا زی نچوڑو ما نچوڑو ما سیش خو انگور نچوڑو ما بیت شراب جوڑو وقال الاخر او یغبل انی ارانی احمل فوق رأسی خبزا یقینا زینم زان پا خوب کی چوچه تو ما د پاس د سر نه ډوډۍ یو چه تو ما په سر د پاس ډوډۍ تاکل الطیر من چخری مارغان د غینه په سر می شکور خودر بهګ ډوډۍ دي او مارغان رزی د ډوډۍ خوري نشنه خوبونه دی ولید نبئنا بتأویله خبر را که منگ تا پا تعبیر دا دی خوب انا نراک من المحسنین یقینا منگینو تا دنی کعملو ناد نو قیمتی فائدہ دوی دی یوسف علیہ السلام سلام مخی جدا ملاقات شیر دلتوی تا منگ تا دیر نیک عمل احکاری څنګه د مخ نه پته لګی دا د تقوا اثرات او د دینداری اثرات د مخ باندې راښکاره کیږي نو اوس کې دا خلک ومنو کوم چې وی چې ایمان بس کوم چې په کار زړه کې او ظاهري عمل او ضرورت نشته دوی څنګه یوسف علیه السلام وپیژندو چې دا څه سړی دا اخلاقو نه وپیژندو د کردار نه د مخ نه په مخ کې چې کوم نور دی هغې نه وپیژندو یاره دا سړی نیک عمل دی الله د صحابه کرامو شان بیان کړی دی سیماهم فی وجوههم من اثر السجود چې د دې صحابه کرامو په مخ کې رڼا ده د دینداری د لاسه دا رڼا داسې رڼا ده چې انسان ته ښکاره کیږي کله چې ته یو دیندار سړي سره کینې او یو دې سړي سره کینې چې هغه الله والی نو دې خبرو نه پته لګي د دې مخ نه ښکاري کردار نه د ناستې پاستې نه چې یو دا سړی د الله نه یېرېدونکی دا خو ډېر ښه سړی دی نو دوی یوسف علیه السلام ته وویل ته موږ ته ډېر نیک عمل ښکاري قال یوسف علیه السلام لا يأتيكما طعام
نبرازي تاسو تا خوراك ترزقاني چی درکڑے کی گی تاسو تاغا الا نبأتكما بتأويل مگر خبر بدر کم تاسو تا پماند دی قبل ان یأتیكما مخی دین چی راشی آغا تاسو تا ندری دو مطلب دی یو مطلب دارے او دا واضح دی چینی خوراک در اطلون مخ کی زبتا استادی خوب تعبیر بیان کم غم مکوی زبتا تعبیر بیان کم دوی و معنی بدی که دادا یوسف علیہ السلام و تزانو خو خبال شانی و تو خو چیز گر عام سڑے نیما چیز خبال گومان نبز خبری کوما نا کما دوڑی چی بتا استادی روڑی کی نو داغی در اطلون مخ که بزتا استوه ما چی با دوڑی که بتا سول سرازی دا معنی ام دا یعنی جیل که چی کم خوراک تا استو ملاوی گی دا خوراک در اطلون مخ که بزتا استو داوه ما چی تا استو با دی تیم بندی دا خوراک پا جیل که ملاوی گی نو کی دیشی چی قبر پرست و صوفیان او لگه در زمان پا ملکی چه در کرامات و اغا مشین در قسم خلق بخوشحالش چه گوره او لیا اولادی کنن علم الغیب و سرشتی یوسف علیہ السلام و نوی یوسف علیہ السلام چه زبطا اس خوراک بیان کم چه لطا سو بسخوری ما ترشی و ابتکی در جاہلیت پا مسئلو که در مسئلو بیان کرده و چی باطل پرس کل دا کر کئی چی حق لگ پا کردی را پارا بیان کی چی رخ پل باطل و چلی نو سی امولی سے بیان شروع که دا آیت پا دی زیود رئی قبل آئی آتی اکو اس خبر ختم کر عوام ویور نو دا قرآن نے ثابت کر کرنے چی علم الغیب دا پیغمبران سے رشتی اس دی عامی تا خدا پتا نیشی چی مخی نور خبرم دا پا دی آیت کی اینو خواگا نیرے خبر کرنے دا باز منگ تا ہوئی نو تا پلانے علمیات کو پلانے اخو منگ چی اورو قرآن ہوئی نو تا سب ہوئی گی چاگر قرآن خوئی خو آیا ہر سڑے چی قرآن ہوئی نو دے لگین صحیح استدلال کے شیعگان چی دا خبری غلط عقیدی ثابتی دی دا پرم اگوی قرآن ہوئی نو تا بسو چی شیع دا عقیدی صحیح دا زکی چی قرآن آیتی ہوئی بریلیانم دا قرآن آیتو نا ہوئی صوفیانم دا قرآن آیتو نا ہوئی پا باب دا عقیدی که چی سمر گمراہ فرقیدی اگوی دا قرآن ایتو لبکی ہوئی نو تب سیجی دا قرآن ایتو ہوئی خبر سیدہ پا دی بنا علماء پوئی اس پا دی زمانی که خبر ختم کنو بیا خو ظاہر دادے چی یوسف علیہ السلام پا غیب پوئی دو کب دی زمانی خبر ختم شنو بیا خو دی دکر اخکار کی خود دی خبری دا شک دا ختم ہو دا پا رہوئی ڈاریک ذلكما مما علمني ربي دادا غوحي ندي چي خوري دي ما تارب زماد خبر ختمش اس واضح شو غيب قولي شو كنا خود الله خوري دي اسي ما تاوستوي كدا مولي سب دا آيات پا دقا زيو دري نو عميق پوئي جي مخي سيدي عميق پوه نشو كنا و مخی خوب دیعید که وضاحت تی یوسف علیہ السلام خصفاوی گره دا خبری چیز کوم گره زاد نینه کوم دا ما تا چه خوری اللہ خوری نو دوان خبری بگیدن نرالی لکه مطلب یو دا شو چی اگر دا ہوئی کزید تاسول تعبیر رو باسم دا خوب نو دا هم گره اللہ ما تا خوری زد عام خلق پشان تعبیرون نرو باسم عام خلق تعبیر غلط بھئی صحیح بھئی سنگ بھئی سنگ بھئی خدا ایسے چی کم تعبیر رہو باسم نو ذالکما مما علمنی ربی دغمات چاہ خولے اللہ خولے خبال شان و مقام و توخو دیزی نبلا فائدم رہو تا چی خبال مقام چاہتا بینوال پا دیکی سہارا جنیشتی چی رسڑا خطاو پی جنی کن تا چاہ سر خبری کی
کل نا کل دا یونیم سڑی خپل مقام روابری دا خورو سر با خوری کی اوی جی دا عجزیز عجزیز آل لشیر زکر منگی او پیر دا خپلی استاز سر پا درس کی و جمعات کی کتاب شرح کول ما سلطن منزن بعد نو ما سلطن منچی ختم شی و کس پاسی دو جمعات اگر امام تویز بیان کو اوز دا پتو تنیشی چلل تا شیخ سب ناستے غٹ علیم ناستے پا غلی دلے نو او دا اگر درس تا نزوان شیر پاسی بیانی بکی شورو کو بجبا مون طول بطا ناستو کی جمعو درس تر آگر ناگر پا ویلالا بانی اولیس منٹو بیان دا بیان نمخ کیوی ویزی گوارے لکا غا جزی کوئی لکن نا جزی داوز ها جزی داوز یاتے کوئی ویزا گورے جاہیلی ما زن پوئیگم پساو زن پا دین ایم ولاد چیزا تاو سنے لکا دیر پوئی ما زن گنانگار او زن دیسے او زن باز زن پا ملکی لکی دا باز مولیان دا تکی لکی تا سو پا کتاب کلی دلے می احقر عباد اللہ دا اللہ پا بندگانو کی حقیر ترین بندز ہے ماوی اکثر مولیان یل تلیکی اکثر مولیان نو جی کلی بیان ختم کو شیخ رو بختوی دو خراش وی جی تا تا پتا دی جی تب دی طولو کی جاہیلی نتا تا چاوی جی ادری خبری کو جاہیل دی سپیکر تا ادری تا چی دوم رزان دی نیچی صاحب کو او بیا پاسی دی بیانو نا کہدہ با کم تری قطع کی غریب سر بیالار نو شیخ ویدا ہو لکم سید آجازی زال شیخ دوم را لمنده تا زن روا چو اولار دیتا چی سکی بیان که لکه زو استا دوام چیزی گره پتا سو طول کی جاہیلی لوی جاہیلی بودی کرسی سکی ناسی بیا خوشی لکم ناسی در زمان خب بودی بودی کی اپورا پاسو جاگ درس که نو کل خپل مقام واضح کول چی تکبر پکی نئی او چی سنگئی آغشان بینول دی کسی حرج نشتی یوسف علیہ السلام و تخصر پاوی گو رہے زی چی کم تعبیرون رو باسم اگر دیسی نیسن چی عام خلق رو باسی و جدار چی دا علم مالا چا رکڑے اللہ رکڑے او دن بگی دام را لکھا زی تا اس تا دا خوراک ہوئے مچی خوراک بتا سو لکمی ہو روڑی نو دا گو رہ دیسی نی چیز پا غیب و باندی پوئے گا ما دا چی دا علم ما تا ولی ملاو شوی دا اس اگر سبب یو خود توازیح که چی علم مالا چا را کرده دی اللہ را کرده نو اس سبب دا دی علم سده انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ یقینا ما پریخ دا دن دا دیس قوم چی ایمان نلری پا اللہ بندی وهم بالآخرة هم كافرون أو غيد آخرتنا منكر دي سبب داده ما تجينا علم لو شويه نما داغت خلق الدين ندي قبول كره جاغوينا لا مني وناخرت مني ونطبع كم دين بسيرواني واتبعت ملة آبائي إبراهيم إبراهيم وإسحاق ويعقوب أو تابي يمز يا أو تابي داري مكردا دا دين دا بلاران زمان چي إبراهيم وإسحاق ويعقوب عليهم السلام دي دوی پا دین پسی روان شئے ہیں زکر اللہ دا اوچت مقام را کرے نو دیز کی او سو خبری یوا دا پلار سوک تے یعقوب علیہ السلام تے اسحاق اسے دے اسحاق نکدے ابراہیم بے مشر نکدے طول تے پلاران ہوئے واتبعت ملت آبائی دا طول پلاران تی پلار نبر چی سمر رازی دوی دا پلاران ہوئے لکی دا کم انسان نجی تا پیدا ہے ستا پلار دے بید آگا چی کم پلار دے بید برا سیزا دا طول پلارانو کی رسی بلا مسئلہ باز منگ بانی دل تردو کی وی تاسو چی داوائی چی دا پلار نکل آرم رانی ورد و پلار نکل آرم رانی ورد طول ورز خبری شفا ورز دک خبری کون نو ابراہیم علیہ السلام ورد پلار نکل پلار نو روان نو کم منگ دا پلار نکل پلار روان شنو منگ کبرو کو
زه خپل پلار په لار زم، زه د خپل نیکه په لار زم، زه د هغوی عادت د هغوی رواج هغه نه پرېږدم. نو ماته بیان کوي چې کار دې ناروا دی. وګوره یوسف علیه السلام ته سیو وي زه د چا په لار روان یم؟ د پلار نیکه په لار روان. نو جواب د هغه د پلار نیکه او ستا پلار نیکه یو شان دي. د هغه پلار پیغمبر دی، نو د پیغمبر په لار چې نه ځي چا په لار ځي؟ د پیغمبر په لار چې نه ځي خو تباه کېږي. هغه پیغمبر دی. بیا اسحاق علیه السلام یاد کړی، نو هغه پیغمبر دی. ابراهیم علیه السلام یاد کړی، نو هغه پیغمبر دی. او ابو الانبیا دی، د پیغمبرانو پلار دی. او ته چې ماته خپل پلار نیکه رایادې چې هغوی له قرآن هغه تلاوت نه ورځي، ټول عمر په جهالت کې تیر کړی، عقیدې د شرکیه یا مثال کې قبر پرسی یا د تصوف والی یا د هیڅنی خبر، ته ماته د هغوی خبرې کې. موږ دا وایو د پلار نیکه تابعداري جایز ده په هغه څه کې چې هغه شریعت روا کړي. لکه اوس یو سړی دا ووایي چې زه په دې دینداری کې به خپل پلار پسې روان یم، کومه دینداری د پلانې عمل چې زه کوم، که د پلانې عمل په شریعت کې شتي، نو دې خو اصل کې شریعت کې پسې روان دي، خو پلار ورته دا لار ښوولې ده. نو دا خو موږ چاته نه دي ویلي چې داسې مه کوه. موږ خو دا وایو چې د پلار نیکه هغه لار مه رانیسه کومه لار چې د قرآن او حدیث خلاف ده، هغه لار رواله دیوال لی رواچوه. موږ خبره دې کې کوو. نو د هغه پلارانو څوک دي؟ د یوسف علیه السلام پلار ته وګوره، نیکه ته وګوره، مشر نیکه ته وګوره، پیغمبران دي ټول. ځکه یو عالم پسې په سلفو کې یو کس راغی، ورته وایي چې زما پلار ما ته وایي چې ښځه طلاقه کا. زما پلار ما ته څه وایي؟ چې ښځه طلاقه کا. نو زه طلاقه کوم کنه؟ نو له جواب ورکو چې دا به ته حالاتو ته ګوري، دته نه ګوري چې پلار وایي طلاقه یې کړه. پلار به سړي ته ښځه طلاقه وي، ته به پردي لور طلاقه یې؟ مور به وایي طلاقه یې کوي، ته بس موږ پسې راغلي دي. خفه کېږي زموږ هغه مور، خفه کېږي. او ته چې دا ښځه خفه کې، او د دې هغه مور پلار چې خفه کې، او دا انسانان نه دي زه، کنه یوازې ستا د پلار انسان دی او ستا د مور انسان دی. دا یو نیم په دیزي کې د ځان نه داسې د ښه سړي زوی به جوړ کړي، نور به د مور پلار بې شماره حقوق یې به ورته نه یاد. خو که ورته ووایي چې د ښځې طلاقه کوي او یې غربه او یا سختي ورسره وکړي، دې ټیم کې ورته مور پلار ډېر خواږه شي، خفه کېږي بیا به وي. دا کس ورته وي عمر بن خطاب چې خپل زوی ته ویلي چې ښځه طلاقه کا، عمر بن خطاب عبد الله بن عمر ته ویلي ښځه طلاقه کا، هغه به طلاقه کړي. نو څنګه ته ماته وایي چې حالاتو ته به ګورو پلار خبره نه؟ هغوی ستا پلار د عمر په شان. عمر بن خطاب چې زوی ته ویلي چې ښځه طلاقه کړه، هغه به څه ظلم کړی؟ عمر بن خطاب به ظلم کړی؟ په ناجیزه به یې ویلي، په ناحقه به یې ویلي، خو څه خبره به یې کنه؟ نو ستا خپل پلار د عمر په شان کې؟ نو خبره به دې پورې راوسي. یو سړی زر پلار نیکه په لار روان یم، ولې؟ لکه یوسف علیه السلام چې روان دی، یوسف علیه السلام پلار نیکه څوک؟ هغه پیغمبران وو، د پیغمبر به تابعداري نه کوي. د پیغمبر تابعداري خو لازم ده. نو ځکه هغه دا خبره وکړه: ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. جائز ندي منغلرا چی شریکان جوڑ کو یا شریک جوڑ کو دا اللہ سرسش مولنی جائز دا. عقیدے و دوست پر اخکا رکڑا، خپل منحج و تبین کو چی گورا منگ زن دا عقیدے، منگ عقیدے دا منگ زن دا شرک نا لری ساتو. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس. دا عقيدة توحيد فزل دا الله دي پا منگاو پا خلقو باندي.
ووري دا دانيل يوري چه مالداري فضل دا الله ويزما عقيدة التوحيد دا من شرك نكو بيوي ويدا عقيدة التوحيد دا قد الله لو إحسان دا بمن بانت ودا إحسان الحمد لله الله بمن قم كره عقيدة التوحيد الله من ترى نسيب كره عقيدة البيغمبر دا تابداري الله من ترى نسيب كره أخو دخلك جفات وقر ولكن أكثر الناس لا يشكرون أو دير دخلكنا شكرنا داكي دير دخلكنا دين أمد شكرنا داكي وكي تاسو دا غواري وزي دا غوارم چه منك پا دي عقيدة ماني دا مرگ پوری پاتي شو نو دا غيب ايو طريقة داري چه منك سحر وما خام دا اللہ شكر دا كوو زمنگا یہ استازو منتبہ سبق پڑھاو دے نحو صرف دا اصل کی دا سوریا نو آغا منتبہ دا قصہ کولوی وی پا دار الحدیث دا مککی چکم دار الحدیث دا مشہور دا علم گل دے گل پاگی کی استازو سپینگیرے استازو پدی پولو چی بخطو ایڈی رو رو بخطو ہم سابو سر پلاس کی رو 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 بدا سکتو نو جا دویم چت دریم تا بخطو سم ٹیم بلگی دو نو یو رز دب آگا بزی شاعت روادو مشر دے مشر علیم دے نو عدب و احترام دے جیدن مخی نشنو بزی شاعت رو رو روادو آلتا مخی کی دو کی حیار اتلا دیسی عدبی نو اگر چی و پا ہر پوڑی بانی ہم سای خود دا بیوی وی اللہ ستا شکر دے چی شیئے نیما بیا بل پوڑی یا اللہ ستا شکر دے چی بریلے نیما یا اللہ ستا شکر دے چی مشرک نیما یا اللہ ستا شکر دے قبر پرس نیما یا اللہ ستا شکر دے چی بوت پرس نیما یا اللہ ستا شکر دے چی صوفی نیم یا اللہ ستا شکر چی ماتوریدی نیم یا اللہ ستا شکر چی اشعری نیم یا اللہ ستا شکر چی جہمی نیم او ایدہ آغر سیدو پوری بدا گمراہ فرقی ٹھوری ہے تو جد اللہ کا شکر ادا کرنے خوشحال ہو دی نعمت یا اللہ ستا شکر چی دی جا خون دی ساتھ لے ماں نو دا اللہ لوی احسان دے پاگ چچے توحید عقیدوت نصیب کی ولیکن نا اکثر الناس لا یشکرون دیر خلق چی دی آگا شکر نا دا کئی یوسف علیہ السلام تا پتر چی دا کسان اس مات محتاج دی سی دی محتاج دی نو ایراش موقع دعوت والا ورکر توحید نو بلا فائدہ مؤمن با حرسنا کی حرس با دعوت کئی کمزی کی تا تا موقع ملاوش لکہ اس تا لاسنیوی لورلی تعزیت لورلی کی ناستی یو دو منٹا خبر ہوکا خبر ایسا عقیدہ بینک عقیدہ بنیادی مسئلہ دلتا یوسف علیہ السلام دا عقیدہ قبر بینک خانوالتا بتا سنگ عقیدہ بینک عقیدہ دیسی بینک ویرونو دا غرور زمنگ دا مشر یا دا کشر زمنگ مر شلا ثابت سشوا ثابت دل چی پاتی کی دون کے ذات قیو اللہ دے او چی پاتی کی دون کے ذات دغیو اللہ دے نو ہم دغیو اللہ بید عبادت حق دار دے نو ندا پکار منگلا چی ربل چا در او درگا لورش ندا پکار چی منگ پا تاویزونو بانی عقیدی و تلو ندا پکار چی دا پیران او بابا و موریدی او بابا گان دے کسول منگ ورشو پاچی کی دون کے ذات چا قیو اللہ دے نگا اللہ سر ربی تجلو البکاری دا استا دیلی موقعینا فائدہ واقستا دعوتی ہو چرا تا ڈریوری ٹکسی چرے گاڑی کی رسر قسمہ قسم خلق کینی چی کینی خبر شروع کی رو راسم خبر اترو کی خبر وارے دین تربت گروہ دا اللہ پا منگ سمر احسان دے منگ پیدا کری و منگ لے دادا نعمت را کرے نوچرا دور نعمتو نے را کری دا اللہ دے عبادت حق دار نہیں بیوری منگ دیتا کہ اللہ سر شرک جوڑا ہو شرک کو موقع ملاو شو در شنی دکان تے تورے دی آلتا موقع ملاو شو او دیسی بیا زہر دیری خبری منگ دیسی کولے شو نو موحد او سوچ مسلمان او متبع دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگا با حرسناک دا سی حرسناک دا دعوت بای یوسف علیہ السلام تا معمولی موقع ملاو شو با دعوت بگی وچلاو
اته اوس په درې چې دا خلک زما د خوانه د دوه ځوانان د هغه وخت پورې نه پاسي چې سو پورې دوی چې سو پورې دوی د تعبیر زما نه اغستې نه نو راشه دعوت ورته وکړه. لکه زمونږ یو ملګری دی هغه د پاکستان کې د حکیمۍ دوکان دی د دوایانې موینې جوړ ډېر پوه دی او عالم هم دی علم یې کړی دی جامعې نه فارغه دی. نو د هغه دا طریقه ده ما ته په خپل هم ویلو او ملګرو هم ویلو چې څوک یې خواله راشي او ده ته بیماري بیان کړي نو دی ورته وایي بس الله به انشاءالله رحم کوي د دې ښه مزیدار دوایي موږ سره ده خو د هغې نه مخکې یو څو خبرې نو دعوت شروع کړي. که چېرې چا په غاړه تعویز ویني نو ګوره دوایي به در کومه او انشاءالله عمل به هم کوي د دوایي خو په دې شرط چې د تعویز به لرې کوي نو بیا هغه ته یو دوه منټه دعوت وکړي او په دې طریقې سره دې ته پته داسې هم دي دوایي ته انتظار کوي نو چې انتظار کوي راشي دا موقع ده هرس به کوي د دعوت. او حدیث کې څه دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم علي رضی الله عنه ته وویل علي لأن يهدي الله بك رجلا الله ستا په ذریعه یو سړی له هدایت ورکړي که نه دا ستا دپاره د شروع خانو نه غوره ده. یوسف علیه السلام ته ګوره څه وایي یا صاحبي السجن ای دوه ملګرو د جیل تعبیر څومره ګوره اخلاق څومره مزیدار ای دوه ملګرو د جیل نو په دعوت کې به اخلاق مزیدار ساتي پټکو بکا پیر زوی ہے بدتی ہے مشرکا اگر دلتی ہو اگر اس کو اللہ جی سلک در خلاص کری ہو نو اگر چی برے سلی سلی ملاو شو نو دا بے مشرکی که مسلمانی ہے پلار دے مور پلار دے پا شرک مڑا دی پا توحید مڑا دی بیو سرمای و پیر خبری مانا ولی باز ملگرو تا دا کسی بیا پتا تا مانا تا سب دار چانه تا پوز کی تا سب مناسب تا پوز تی تیو مسلمان تا ویستا پلار کابیرو که مسلمانو او بید زن ندی دائی جوڑ کرده چیز دعوت کو چیز دعوت لر آگلے دعوت کی اسلوب پکار دی دا جلونه نی دا جلونه دا انسانو دا جلونه دیت دروازی دی او دروازی پس کولوی ولتا خوچا بی کولاوی تجو لیتا ورکی دروازی را بیدی تسر کولاوی نوی را که مرسی زناور بنتی که خوچی تسر چابی او پا چابی دا دروازی کولاو کی نو دی بستاق خبر سکی اگر با قبول کی دعوت پدی کامیاب شی یا صاحب ای سجن اید و ملگرو دجیل ارباب متفرقون خیر ایا حق داران د بندگی چی جدا جدای غردی ام الله الواحد القهار کلا چی یو دی زور ورده سبرا خکوله تا پوسی تو دعوت کی حکمت او دیسی خبری جا غزل بندی اثر کئی لکه یو نمسلی یو غرولی او بل غرولی لیکن تا ویس خبر باندې ما پوک نو دی خبر بڑی رب یو تر اخبر مقصد دیشی بینه ولی یوسو پر سراب سمر ناشنا پا یوسو جملو کی پا یوسو ٹکو کی خبر اوک وی اید جیل ملگرو دا خبر ما توکی چی دیر معبودان جدا جدا دا غوردی کنه دا یو اللہ بندگی غورده اس تکل روانی دا یو پا در او دا بل پا در سجده لگه او علت پروتی او دلت پروتی او دا که او دا غی که دا غوره دی کنا دا یو اللہ چی آقا زور ورده و یوازی ری دا آقا بندگی بوره دعوت دیسی خون کهی اخلاق حکمت او خبر مناسب حکمت سه توی ما تعریف کرده و پا مناسب زی کی مناسب خبره دا مختصر تعریف ده نو یو نیم سړی به بیان رواري او بیا خبرې م دومره کوو چې خلک نه تنګیږي که نه نو یو نیم به بیان روالي بیا یو الله دې وبخه بیانه لګیا زمونږ هغه یو ملګری د هغه چې بیان شروع کړي بیا خبر راټولوم ا راټولیږي نه بیا
یو ورځ بیان کوي یو ملګری بیان کوي کم سړی د پتو چې کسان نه کینی کنه وی چې کم سړی الله په آخرت باندې ایمان یې هغه به نه خوځي دا خو بیا خلکو د پتو هر سړی وي که زه وخوځېدم بیا خلکو چې کاپیر دغی دی یا هغه ټول بیا مجبور نه شو ډډې لګولي زه په خپله په غځي کې نه شو بیا نه شو ما که زه وخوځېدم بیا خلک وایي چې وګوره هغه مولا هغه دعوت چې کوي په کې ټول لګټ کاپیر راپاسېدلی و دعوت ګور به تاسو کې دي زړونو له چابیانې پکاري او والله چې دا زړونه دي په دې چابیانو کولای وکړو درې ګنټې بیانو که خلک به ته نه شي درې ګنټې بیانو که والله خلک دته نه شي په ګرمۍ کې به دته نه شي په باران کې به دته نه شي په ژمي کې به دته نه شي په وچه ځمکه به دته نه شي په پوس قالین به دته نه شي په هر ځای کې به دته نه شي خو ته خو ول زړونه وګټه د خلکو کنه نو دعوت کې حکمت پکار دی څه پکار دی حکمت ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن ها به ته مخ کې وي ما تعبدون من دوني بندګي نه کوي تاسو سوا د الله نه إلا أسماء سميتموها مگر داسي نمونو چي خودي دي أغر أنتم وآباؤكم تاسو بلاران استاسو تاسو بندگي نكوي دالان على وام مگر دا آغا چا بدزان نمو لنمونو يخودي دي چې دې دا کار کوي او دې دا کار کوي او دې دغه کار کوي دا خو دې مشرکانو ځان دی خو دي لکه اوس هم په ملک کې ها هر یو ته ووایي دا پلانی سرکار دی نوم یې ښودی که نه دا پلانی سرکار دی او دا پلانی سرکار به دقه نومونو پسې روان دي نومونو بندګي کوي یو پکې وایي سوټي والی سرکار نو هغه به سیچل کوم هغه ویډیو دی سړی سوټی او مضبوط ورته کي او چې څوک به راتو لیر لگی دلے والا زیدی خلقو دی عقل تحیرانی لیک سات مکی لکر یوسف علیہ السلام دا قول منگوی کنج ذالک من فضل اللہ علینا دل اللہ لوی احسان دے پا منگا چی دی جاپو نیسا تلی لیر لگی دلے خان سر ہر یو سڑے رازی اگر برا ناس دے برا دنگ او دا خلق دیسی کتا تیری گا نا ہر یو رازی دیسی ودری گا و غول دی سر لاغ سوٹے را چی کلنگو کی بی اگر مخی روالی بی بل لیش یا سوٹے را بی بل لیش نو وختي راته یو ملګري ویډیو راولېږله هغه بابا پکې نوی چل کړی دی هغه خولې چې څوک ورشي نو هغه یې الټه ځوړندی نو یو دوه ځوړند کړي دي پته نه شي چې دوی له پیریان وباسي کړې دوی سره سي چې لکه او دا خلک ورمات یاره لکه موږ اواز موږ شو چې ای خلکو راشي قرآن او حدیث ومني ښکلی دین صفا دین په صفا ماحول کې په ښکلي طریقه نو دوی ته به غاړه نه ږدي دغه خلک چې دا غلطي عقیدي او دی وسلته تلی دی الټه ځوړن کلی بې شرمه الټه ځوړن ما مشران مشران سړي الټه ځوړن کړي دي او هغه کته داسې دی او لیر لګېدلی دی چې لکه هر یو په دې انتظار دی چې اوس ما الټه ځوړن کړي دا اوس عذاب نه دی چې یو سړی په خپله دی یو پیر خواله ورځي چې دا پیر څه کړي ما ځوړن کړي او یا د پیر خواله ورځي چې ما په دې سوټي ووایي هغه یو چې دی هغه په دې ملا باندې ګزارونه ورکوي خو سم مضبوط ګزارونه ورکوي نو هغه ته لیر لګېدلی او چې څوک ورځي د مخکې نه ورته ټیټ شوی هغه ملا یې ورته سیده کړي برابر کړي او په ساتې کړزه کړزه د ملا ولو او بیا روان شي نو دا خبره مې دي پر واسطه چې دا تش نمونه دي یوسف علیه السلام وایي که نه وایي دا نمونه تاسو یې خودي دي او استاذ بلار نکوی خودی دی ما انزل الله بها من سلطان نده نازل کرده الله پا دی باندیس دلیل دا کم نمونه چی تاسوی خودی دی چی پلانه دا که و دی رزق ورکه و دا بچی ورکه و دا پا دی سه دلیل دا نمونه خوال الله نیدی بین کردی پا دی خوال الله سه دلیل نیرالی دی لگه ای تاسوی خواهی کرد
إن الحكم إلا لله نشتي واكو اختيار مگر صرف دالله دي صرف الله لري اختيار دي دا غبندگي بكار دي أمر ألا تعبدوا إلا إياه حكم کرده دي غلا چي بندگي مكوي سوان دا غنا دبلچا سوا دا غنا بس صرف دا غبندگي بكوي الله وي دا حكم من تکره ذلك الدين القيم دا مضبوط دين دي سيشا مضبوط دين دي توحيد توحيد مضبوط دين دي نظمت استداوين بحمد الله فدي كم منهج ماني چه منغا يوغره دا مضبوط منهج دي دا مضبوط دين دي قال الله وقال الرسول وقال الصحابة دا خكولة مضبوط دين دي پا دي ماني منغولي ولغوي منغولي جگر وردن نش او دا حقیقت دیر خلقو تا نیده معلوم کسو کوئی چی دیر خلق او یوسف علیہ السلام پخپلا وی گورا ولیکن اکثر الناس لا یعلمون مگر دیر دا خلقنا نپویگی دیر دا خلقنا پا دی حق دین نپویگی دیر خلقو تا دا حق دین معلومات نیشتی او بار بار دا خبر خو ما تا سوسو پیری کردی دا چی پا شریط کی گوری دا تل نچلی گی دا دیر او لگ شریط کی کم تل دا دلیل پکار دی خواه یو طرف تا پورا قوم دی او بل طرف تا یو سڑی دا دلیل و سر دی دا یو سڑی پا حق دی دا یو سڑی زال جماعت دا یو سڑی زور ور دی پا دی طورو با دی وچ موږ ګوره دلیل پسې ګرځو په دې پسې نه ګرځو چې ډېرو کله دلته اوس وګوره څه وایي یوسف علیه السلام وایي ډېرو خلکو ته د دې مضبوط دین پته نیشتي ډېرو خلکو ته د دې مضبوط دین پته نیشتي ډېرو خلکو ته صحیح دین نه دی معلوم چې دعوت یې ولکه کړه ورکو علمي مقام یې ورته خپل بیان کو د توحید دعوت یې هغوی ته ورمخکې کو نو اوس راغی هغه کار ته چې د کوم دپاره هغوی وینا کردوا یا صاحب السجن اے ملگرو دجیل اما احدکما حرچی یوستاسو دے فیسقی ربہو خمرا نسکی با پخپل مالک باندی شراب دا کم یو دے ہاں آقا ولنه چه ویوی ما خوب کسی ری دری چه انگور نچوڑو ما خا خودی سی ونه ویوی ای تا تا با پا باچه بندی شراب سکی اکس تا دیسی ویوی نا وی تا سکی یو ولی دا یو با گمری سوي وأما الآخر أو هرچي دا بلدي فيسلب نوبان سيكريكي با فتأكل الطير من رأسي نخرب مارغان دا غد سرنا زوران بابا بروتي كنا دير وقت نو مارغان برايشي سر بولا خري يوسف علیه السلام ونوی جاغتے واتے حکمت تے دا زکر چی بیا با خپشی سوچ که بایی چی ما تا با پانسی ملاوی گو دا دستن تابیر رو بیستو نو با دیسی ویوی یو با بتا سکی پا خپل مالک شراب سکی او دا بل بسی کیگی دی با پانسی کیگی او مارغان بلا دستر خوری قضی الامر الذی فیه تستفتیان فیسلک لیشوی دا داغکار چی داغی پا بارکی تپوسونا کولتاسو خبر ختم شوی او امداد اللہ فیصلہ دوی قضی الامر فیصلہ کری شوی مدقا مضبوط خبر وقال للذی ظن انہو ناج منہو ما او یوسف علیہ السلام اغکستا چی یقین کو یوسف علیہ السلام
چې دې بچ کې دن کې دې د دې دوانو نه یو خو دې کې بچ کې دن کې دې کنه کم یو بچ کې دن کې شراب چې بس کې په بچا یوسف علیہ السلام هغه ته خبر وکړه ملک صاحب مخکې مونږ یوسف علیہ السلام خبر پټه وساتله ودلته خو بیا ښکار کړه کنه بارک الله فیک کیدی شي دې څنګه بل شي جواب یو خو دا وی کنه یو خو مونږ دا وی چې یا خو نمونه وانه غس وی یو پتا شو کې پان شي کې یو بل دي شي کې بیا الله وی وی هغه یو ته دا خبر وکړه کم چې بچ کې دو والا و ګمان به دا چې دې بچ کې نو چې هغه ته دا خبر وکړه سی وته وی اذکرنی عند ربک یاد کما په دربار د بچا خپل کې د بچا په دربار کې به زما تذکره وکړي چې یو کس په جیل کې پروت دی غواړي یوسف علیه السلام چې د بې ګناهي ثابت شي نو چې کله یې ده ته دا خبره وکړه نو پته ونه لګېده چې دی بچ کېدو والی او دا بل پنسي کېدو والی څه ښه خیر نو وروسته خو بیا مول شو د هغه دپاره کوم چې پنسي کېدو هغه ته ون یعنی جواب دي سي لکه څنګه چې تا وی یا سین سی بوی په دې طریقه چې هغه بل ته خبر نه شو یعنی دا خبره د هغه بل په مخ کې نه ده کړې دا بې ځان له دا خبره صحیح ده چې دا خبره قرآن کې په ترتیب کې به دې پسې راغله او دین خو لازم ده نه چې یوسف علیه السلام چې د هغه په مخ کې ډایرک به دا خبره کړي نو کیدی شي چې دا خبره ده ته ځان له کړي وی ما به یاد کې کړه د بادشاه په دربار کې رب بادشاه ته وی مولا ته وی مالک ته وی نو ما به د خپل بادشاه په دربار کې یاد کې فأنساه الشيطان ذكر ربي نهير كرو داغن شيطان يا دول داغخ بالمالك تد شيطان تدا خبر سكرة يرك اگر كده زي مفسرين نور خبرين دو خدا واضح هاد شيطان دا دي سلين دا كم چه بد شو دا جيل نروتو دا دن دا خبر يرك د چا خبره ته یې رکړه د یوسف علیه السلام فلبث فی السجن بضع سنین نو ایسار شو یوسف علیه السلام په جیل کې یوسو کال الله اکبر یوسو کال ور نو چا د بعض علماء چې وکال یوسف علیه السلام جیل کې بعض ویلو انها کال فلبث فی السجن بضع سنین یا دومره کلونه دا غنه دا خبره سوا یا رو شیطان تیره کرده او یوسف علیه السلام جیل که پروتو دا سی پا نیکان و خلقو بند سختی رازی دین دا پارا هر قسم قربانی به انسان ورکی خپل عزت دا پارا پا دا دوران که رب العالمین یوسف علیه السلام تا دا اندازه نوا چې عرش ور داسې ناشنا طریقه بیانې کړه داسې ناشنا طریقه جوړوي ومن یتق الله یجعل له مخرجا الله یو لار جوړوي انسان په ګمان کې هم دا لار نه راځي او د کوم ځي نه ګوره الله لار جوړوي بچا سې خوب ولیدو دغه وخت چې کوم بچا هغه څه ولیدو خوب وقال الملك وی بچا إني أرى سبع بقرات سمان يقينا زبخوب كينما وغواغاني شاقي وغواغاني مولدي خس سربي خشاقي دي يأكلون سبع عجاف شخري أغيل را وغواغاني خواري وغواغاني دي سدي شاقي دي او وغواغاني كمزوري دي خواري دي نو دا خواري رايشي سي جلو جي اغا سربي چي كمي دي اغا خوري وسبع سنبلات خضر اوا وجي تكشنا واخر يابسات
او نور و وگی و چه خوب داده چی دیو نهر نه دیو وچ نهر نه وچ چاقی غواگانی رووتی روستو پسی و خوار غواگانی روانی دی چی دا چاقی غواگانی و خوره دی دوی ممی وی دا ولی دا چی و تازه وگی دی تکشنا او و وچ وگی زن سر تاو کرده لوگی و خوره نوز نشنا خوب دی نزكي دقوم سرداران وتوي يا أيها الملأ اي درباريانو أفتوني في رؤياي خبر راكي ماتا ببارد خوب زماكي التعبير ما يرى باسي حيران كريم إن كنتم للرؤيا تعبرون کئی تاسو د خوبونو تعبیر وستونکی که تاسو پوهیږئ نو چې چلو کې خو زما د دې مسلې حل راوباسئ او چې سوچ وکړو چې دا خو ډېر ناشنا خوب دی تعبیر څه داسې ګپ خو نه چې زر زر راوباسئ علم التعبیر دا ګوره ډېر پوچیده علم دی پیچیده علم دی ډېر پیچیده دی او جوهر علم دے دیر سوچ پکی پکاری نو زکا اکثر علماء زن دین لیری ساتھی نو کی دے انسان مصروفہ کئی ناغو جی سوچ چکو چی ارد اوگ واگانی سربی او کمزوری او خواری او دس خبر او تکشن وگی او وچ وگی قالو وی اوی اطغاث احلام دا خو گڑ وڈ خوب ندی زانی دی با دی اخلاس کو ویدہ سری دا گڑ وڈ خوب ندی وما نحن بتأویل الاحلام بعالمین او منگ نیو فتعبیر دا خوب نو پوی دن کی پا دی منگ نیو پوہ ندلتے ہو فائدہ دا مسئلہ منگ مخیم بین کردے دا بار بار پر سو در سنو کیا و حدیثون نرے ثابت رہے چی خوب پا دری قسم رہے خوب پا سو قسم رہے دری یو خوب شیطانی شیطان کل پا انسان پوری خان تھی دیسی خوب ہمی لکا هوا روان و رولی دو دا غرن و بلار و سری تی پریگو دا دا تو سری شیطانی خونی انسان یرائی ذکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بزن پوری شیطان مخانده ہوئی سنگ مخانده ہوئی تبی سار رپاسی دا قیسی نورو تکی یہ روی بلار آلا خوب کی اوینی وما اخپینی نولا لاسلی نولا سر را لپریگو مانا پا پرید دا پی ولی شیطان دا سر اولی تیدا کی تاوستما داوی لیکن یو ما پسی را اگر آمن دیوار ما پسی دیر رضی تعبیر وال عجیب عجیب قوبون بیانی ایو ما پوری سمن خطا پا ما خبایوی نو بیو منزل را راوت را اطلاما او زمان گوارید سب ما سر والا دی جنتون و سردار کی نو آغا ما سر رو با دیر آگر ما پسی ما تو بس خوب را تعبیر رو باسا سو رزو نزستا پا انتظار ما استیس خوبین ویزا با خوب کل وزا چی کلم خوبی نموی زال باز ناقا زمان دا خبرینا والد سب رحمه اللہ مخی شوابا دا اگو مزید جی تا فری بغیر ٹکٹون نال باز دیتا غم را غستی خانو کوئی جی مونگ جی تا ٹکٹ وا غستی وگر جی ناقا تمہیں اس دا سک خوب دے مڑا شیطان بتا بری وہ خاندی ترا جی مانگ تے بین خوب یو دا دے شیطانی خوبونا او دویم دے اطغاث و احلام اطغاث و احلام ستا ہوئی اگا خوب چی تیری وشی بارے کی سوچو کی تیتا رائی سی لیکن تیری شپیو دکی گی گی نا او کیلے رائی دے کلب زم او دا ٹکٹ او دا جازون بندی او دا بگر ازاد شی او کنا اپلانی بوینم او کنا نو خوب کی بیا با تکیلی کی با خوب کی با کم زکی با کیلی کی بھائی بولی گی تا سوچ دیر کڑے خواہ کم سڑے چی نکار سوچ کے دیاری او دا او دا دے با خوب کی بھائی دیاری کی
نو دم بی پایدی دریم خوب د الله له طرف نه دی. واضح خوبی انسان ته بی سکون و اطمینان ملوی، او معلوم خوبی. نو ځکه حدیث کې دراغلی چې کله د شیطانی خوب ولیدو نو اعوذ بالله به ووی، الله پورې به پناه ونیسي، د شیطان ګس طرف ته به سي چلوکي، لاړې به توکي، او دا خوب به چاته نه بیانې. او یو حدیث کې دراغلی پاس اودس وکه مونځ وکه، هر چې ښه خوب دی نو د الله شکر به وباسي، او بیا به داسې چاته بیان کړي چې ستا ورسره صحیح محبت یو تا سره محبت وي، هغه ته به بیا دا خوب بیان کړي. نو دیزی که اگوی داوی چه منگ دا دی خوبونو تعبیر نیشو راویسته. پا دی من دی با اکتفاو کزه که جبیه مخی یوسف علیه السلام بیاری دی خوب تعبیر راویسته دی، اخبر بیا لگه اگده دا ناگه با انشاءالله پر روان درس که بیانو اللہ دی منگ پوه که با قرآن و پا حدیث من دی روان درس ما انشاءالله دا 15 سلو اختم نمبر آیتنا شروع کو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.